الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد مرتي نخبة الأحاديث إي عذ حديث كمصنف رحمه الله عنوان داتا مسجد بنانك فضيلات مسجد بنانيكي فزيلات عن عثمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة رواه البخاري ومسلم في حديث عثمان رضي الله عنه رواية كتاب عثمان رضي الله عنه كما عشر مبشرة صحابيان كرسول رسول الله صلى الله عليه وسلم اهي آه جنة الفردوس بشارت دا وكما صحابيان كي اسلام روكا شمارين ا بیان فرماینی حدیث سان انتها کړي روایت اونی کې ا څارومی مردمه کې مسلمان بو او مسلمانانی سېمی خلیفہ یا کې چا عمر رضی الله وان هو بعد همایي خلافتہ تا 12 ساله مسلمانانی خلیفہ بو همایي دوره قران مجید جمع کونکي بو او احیا ذنورین لقب هم دیګ بو پرزه کي اي رسول الله صلى الله عليه وسلم دو چوکا غنسور کو تا اوله رقيہ رضی الله عنها ګوما وختيک او وفات بو ګړه پدا ام کلثوم رضی الله عنها اي سر کو اور همي وڑا وختي کې غزوه خیبر بو غزوه خیبرات شي بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم حياته مسجد نبوی بناینه کو توسیم مزن کنکبو پرچہ کې مسلمانان تعدادږي شوونه ګره رسول الله صلی الله علیه وسلم اعلان کوکه زمينه کبه حضور الله راحه تاکي ما مسجد توسيب کنه مزن بکنه ګره عثمان رضی الله عنه کې اي مسجد د زمينه بهازو تاکي رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد مسجد نبوی مزن کنکبي بي حديث تهکه ک اوسمع رضی الله وان هو دوره وخته ک اوسمع رضی الله وان هو لोटे مسجد پدا مزن بکا دوباره تو مردمانه بازین اعتراف کو کوشته مسجد حما وڑابل ک حما نمونہ او حما ډیزاین ابو تا تو اوسمع رضی الله وان هو ټیماه لोटे مسجد کو نوکین ډیزاین یا خوبصورت تر انداز یا شر مزن او پراغ شادگان بکا بازین تابعيه دغه وخت مردا صحابه باندې اعتراض کو تګه تو عثمان رضی الله وان هو بیان فرموئ ته منث رسول الله صلی الله علیه وسلم یشکتا ای همي بیان فرمایتا من بنا لله مسجد بن الله له بیتا فی الجنه عثمان رضی الله وان هو چما صحابیا نه ک ای قران مجید قریش زبان جمع کو ہمیں مصحف کے مرچی میں شم دست گائیں وانگائیں عثمان رضی اللہ عنہ جمع کو سی و پنچ ہجرے شہید کا نقبو ابیان اب فرمانی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن من بنا للہ مسجدا مسجد کسی کہ اللہ رب العالمین واسطہ مسجد ببندی بندی یعنی آہی مقصد سرف حمہ مسجد بی بی اللہ رضا بی بی مردمان پیژدارک مبی ریا او روح مبی خالصن اللہ رب العالمین واسطہ اہیک مسجد بس توریہ مسجد کسان بی شر یا مذن بی پرچہ حدیثاں تہ حقیقت کہ توریہ ش کسان وکم مسجد تی بی ہمم الفاظ ہستا یعنی چه اندازہ مسجد تی بو تو بنا اللہ لہو بیتن فل جنہ کہ اللہ رب العالمین آہ واسطہ جنت الفردوس تا لوگی بندی یعنی یک مردمی دنیا اتہا اللہ رب العالمی اللہ رب العالمین خاطرہ یک مسجد بنائنی کہ مردم تہا اللہ عبادت و بندگیہ بکنہ تو اللہ رب العالمین ہمشی واسطہ جنت الفردوس تا یک لوگی بنائنی اور مسجد بنائنگ ہم چما صدقے جاریان کې انسان وختیکې وفات بي تروا هي اعمال نامه یعنی دروازه ک بند وي بغیر همو مردما کې اي وتي ژوندۍ ته هانچې جاګه هي سترتا کې موته چه بعد اي هم ثواب رسي چا چي يکه مسجد کې هغه مردو مري بل هر مردومه کې ته مسجد ته نماز واني اي ثواب رسي هر مردومه کې دا قران واني اي ثواب رسي ہر عالمی کے مسجد تھا یا ثواب رسی پرچا پرچا کے ہمیں سبب مسجد بنائیں تا باید مردم گیشا چی گیش کوشش بھی کہاں ای و تی دستہ مام بکاں ہاں اگر یا غریب اگشی منا مسجد بندگے گنجائش نیمن چوم بکنا کہنا واسطہ ہم گران نہ ہیں اللہ رب العالمین مہربان ذات آترا ہما آ طرح تئی ہم نیت مطابق تئی وس مطابق اجر و ثواب یک گونی سمٹ تو مسجد تے بنائے نہ غواسطہ برت کنے گنجائش نے یک بلا کی برت کنے پہ مسجد واسطہ مزدوری کت کنے بنائے نہ واسطہ انسان کوشش بکا ضرور وہ تو شمار بکا کمو کې سړی اې دات ک سړی اې بې دا سمېټ دات ک سمېټ بې دا خدمت کوت ک وقت مزدوري کوت ک مزدوري بې ک یعنی هر حالا وتهور بې ک تاکي موتا چې بعد اهي واستا ای نفع بخش ثواب جاری بې بیت